حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا پیدائش په وخت کې د مکه او د قریشو خلکو اقتصادی ژوند په تجارت ولاړو، ځکه چې د مکه ځمکه بې کروندا وه او هیڅ ډول محصول پکې نه کېدو. هلته یوه دانه هم نشو کرل کېدی سوا د کجورو نه. له دې لامل د مکه او د قریش د خلکو د خوراک او د څښاک لپاره بهر هیوادونو بازارونو ته اړتیا درلوده. که څه هم دوی پسونه او زه او اوښان درلودل چې ترېنه به دوی شیدې او غوښې ترلاسه کولې، خو بیا هم د دوی ټول اقتصاد په تجارت ولاړو. قریش د هغه وخت د ختیځو او لویدیځو هیوادونو یعنی مشرقي او مغربي هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ په برخه کې یوه مهمه اړیکه درلوده، ځکه چې په دغې وخت کې د شرقي او مغربي هیوادونو ترمنځ د تجارت بله لاره نه وه. پخوا به د هند، ملایزیا او نورو شرقي هیوادونو ټول سوداګریز مالونه د لویو کښتو په وسیله د یمن سواحلو ته رارسېدل. له یمن څخه دغه ټول سوداګریز مالونه به د ځمکینو لارو په مرسته د شام سواحلو ته راتلل. بیا له هغه ځایه به د مغربي هیوادونو یعنی یونان، ایتالیا او نورو اروپاوي هیوادونو ته ورسېدل. همدا ډول د مغربي هیوادونو څخه سوداګریز مالونه به د مدیترینین بحیرې په مرسته د شام سواحلو ته راوړل کېدل، او بیا له شام څخه به د یمن سواحلو ته ورسېدل. هلته د یمن له سواحلو څخه به دغه تجارتي مالونه مشرقي هیوادونو او ټاپوګانو ته ورسېدل. د مشرقي او مغربي هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ ټول لیږد او ټرانسپورټ یوازې د قریش په لاس کې و. هم دې لامل د قریش کاروانونه به په ژمي کې یمن ته تلل او په اوړي کې به یې د شام سفرونه کول. له دې دپاره د قریش نه او د مکې نه په ژمي کې به یو لوی تجارتي سفر د یمن په خوا روانېدو، او په اوړي کې به یو لوی تجارتي سفر د شام په لور تلو. دغه معمول به ټول کال د قریش خلکو په نصیب کې و. په دې دواړه سفرونو کې به یوازې د قریش قافلو ته امن ترلاسه و، د عرب نور قبایلو ته به دغه امن نه و ترلاسه، او دوی کاروانونه به په لار لوټ کېدل، ځکه چې د عرب اکثر قومونو دغه کسب و چې دوی به تجارتي قافلې لوټ کولې. له همدې املا د بلې قبیلې کاروان به ډېر کم و چې د لوټمارۍ څخه به بچ کېدو، خو د قریش قافلو ته به په واړه عربستان کې چا بدې سترګې نه شوې پورته کولې. دا ځکه چې قریش د کعبې ساتونکي و. ټولو عربو به کعبه د الله تعالی کور په رسمیت پېژندله او یادوله. په کعبې کې ساتل شوي 365 بوتان ټول د قریشو نه وو، بلکې دغه 365 بوتانو کې د ټولو عربو قومونو خدایان هم کېښودل شوي وو او یرغمل نیول شوي وو. له دې دپاره چې کومې قبیلې به د قریش کاروانونو ته لاس واچولو، نو قریش کولی شول چې د هغه قبیلې د خدای غاړه ورماته کړي. همدا لامل و چې د قریش قافلو ته په واړه عربستان کې ساتنه ترلاسه وه.